اوس کوموس رفل حلقه کتاب چم نشته داسې د غم می حافظم کمزوري او خو بیا هم څومره راته یود بیا وسره شریک هغه نه وړاندې یو څو شیرونه چی د ګلو لخت یاري مپرې دا یي د ګلو لخت یاري مپرې دا او مپرې دا به وخت یاري مپرې دا دا شیر دا یاور سیب ته ډالی وی چې وچ په تا سخت زه یارو ما شوچ په ما سخت یاري مپرې دا مننه وچ په تا سخت زه یارو ما او شوچ په ما سخت یاري مپرې دا او ست لون پس فکرمند شوایم ستا وتلو نه پس فکرمند شوایم او سم لم به بالخت یاري مپرې دا ستا وتلو نه پس فکرمند شوایم سم لم به بالخت یاري مپرې دا او غزل څه شعرونه چې ستا ستا په مین بیا ګرځې دلای دی سر منډي وای ستا په مین بیا ګرځې دلای دی سر منډي وای د زړه په دشت هجر لخر منډي وای ستا په مین بیا ګرځې دلای دی سر منډي وای د زړه په دشت هجر لخر منډي وای ما د کمزورې مانډېر شیخان په خپل ولدل وکړو چاغک چې ملاوي کی ډالر منډي وای ما د کمزورې مانډېر شیخان په خپل ولدل وکړو چاغک چې ملاوي کی ډالر منډي وای د نړۍ ټول قامونه خپ سکون وخت روي د نړۍ ټول قامونه خپ سکون وخت روي در په در ګرځي پښتانه لره وبر منډي وای مننه د نړۍ ټول قامونه خپ سکون وخت روي در په در ګرځي پښتانه لره وبر منډي وای بیا د بارودو سوداګر د اور لمبه بلې کړې بیا د بارودو سوداګر د اور لمبه بلې کړې د بازار مینس کې زکه خزه ونر منډي وای بیا د بارودو سوداګر د اور لمبه بلې کړې د بازار مینس کې زکه خزه ونر منډي وای پرون خکولو نه توبه فکرمن وستې نه دا بیا په چا پسې په زیړ مازیګر منډي وای پرون د خکولو نه توبه فکرمند وستې نه وا او دا بیا په چا پسې په زیړ مازیګر منډي وای ستا په مین بیا ګرځېدلې سر منډي وای زړه په دشت یې د هجر لخته منډي وای ډېره مننه فکرمند مننه خوشاله شي د واخرو کولو ډیره مننه قدرمند کتونکو دا موږ سره بسم الله خان فکرمن صاحب چې خوندور شیرونه هم ته ورویدل تر روانه خبرونه پر به موږ در مې اجازه غوښتل چې وو خاد آباد خوشاله وسو.